ستا د سیالی چې په ټول چم کې یو جلی هم نشته خو ګورتانه پکې بله لیونۍ هم نشته اختر نږدې شو په پوزه دې نتکۍ هم نشته اوهو زما سره په جب کې یو روپۍ هم نشته اختر نږدې شو په پوزه دې نتکۍ هم نشته اوهو زما سره په جب کې یو روپۍ هم نشته او دومره غربت دی چې کوشش ته خودکشۍ کومه دومره غربت دی چې کوشش ته خودکشۍ کومه دومره غربت دی چې د زهر یو ګولۍ هم نشته او ورور یې زما ور مړ کړ دا یې په سوره کې راکړه که غم دې ډېر دی خو صحت ته خوشحالۍ هم نشته او زما یاران ما ته د څه خبرې واوه کوي چې په غزل کې مې لږ رنګ د موسیقۍ هم نشته زما یاران ما ته د څه خبرې واوه کوي چې په غزل کې مې لږ رنګ د موسیقۍ هم نشته او وریز راخواره شوله مکتره چې بل غزل شعرونه ورته وایم چې لکه زما چې دی یارانو جناب دغسې وي که چا ګلاب لیدلی نه وي ګلاب دغسې وي چې مې جانان او رکیب پاڼه را روان ولیدل نو هله پوه شوم چې ثواب او عذاب دغسې وي چې مې جانان او رکیب پاڼه را روان ولیدل نو هله پوه شوم چې ثواب او عذاب دغسې وي شونډې مې وچې رنګ مې ژړ زړه مې کباب کباب دی ته به لا څه پسې خرابې خراب دغسې وي شونډې مې وچې رنګ مې ژړ زړه مې کباب کباب دی ته به لا څه پسې خرابې خراب دغسې وي په دې خبره مې خاموشه چې ناراضه نه شي د ځینې ځینې سوالونو جواب دغسې وي.